نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو او د دینی لارښوونې د پروګرام مینوالو، شایقینو، خویندو، ورونو، السلام علیکم ورحمۃ الله تعالی وبرکاته. الله دې وکړي چې تر دې دمه روغ جوړ، خوشحاله او د خپلې خپرونې سره اوسئ. قدرمند لیدونکو اوریدونکو، زموږ نننۍ موضوع ده د زړه اهمیت د قرآن او د سنت په رڼا کې. زه صبغة الله برهان احمد زی ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. تاسو کولی شئ چې په ژوندۍ بڼه اړیکه ونیسئ، پوښتنې وکئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، زړه دا د انسان په تن او بدن کې د غوښې ډیره اهمه ټوکړه او ټوټه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مهربانی کوي، فرمایي: الا ان فی الجسد مضغه. خبردار شئ، په بدن کې یو د غوښې یو ټوټه ده، کله چې دا صحیح وي نو ټول بدن بیا د هغې تابع وي. اذا صلحت صلح الجسد كله، کله چې دغه ټوټه د غوښې دا صحیح وي نو ټول بدن بیا د هغې تابع وي. و اذا فسدت فسد الجسد كله، او کله چې د انسان د بدن دغه ټوټه کې، دغه ټوکړه د غوښه کې څه فساد راشي نو بیا ټول بدن د دې سره پکې فساد راځي، ټول بدن کې بیا دې سره فساد واقع کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: الا وهي القلب، الا وهي القلب، الا وهي القلب. خبردار شي هغه زړه ده، خبردار شي هغه زړه ده، خبردار شي هغه زړه ده. نو دا ډیره اهمه ټوټه او ټوکړه د غوښې ده د انسان په بدن کې، او د قرآن او د سنت پرنای کې دغه ټوټې او دغه حیثی د برخې ته ډیر لوی اهمیت حاصل ده. قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، همدغه وجه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم به همیشه د پاره دا دعا کوله: اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک. ای الله، ای د زړونو اړوونکی یا، زموږ زړونه په خپل دین باندې کلک او مضبوط کی. او دغه دعا همیشه د پاره باید هر مسلمان دغه دعا وغواړي، الله ته زاری او الله ته فریاد وکي، ځکه چې دا په بدن کې دغه د زړه دغه ټوټه او ټوکړه چې صحیح وي نو ټول بدن بیا صحیح استعمالیږي، ټول بدن به بیا درست وي. او چې کله په دغه ټوټه او ټوکړه د غوښه کې فساد راغی نو ټول بدن کې به دې سره فساد بیا واقع کیږي. نو نبی علیه الصلاه والسلام ته د دې اهمیت معلوم و، نو ځکه به یې دعا کوله: اللهم یا مقلب القلوب، اے الله، اے د زړونو اړوونکی یا، ته زموږ زړونه په خپل دین باندې کلک او مضبوط کی. په قرآنی دعاګانو کې هم الله رب العزت د دې ذکر کړی ده. قرآنی دعاګانو ته که مونږ وګورو، دا دعا پکې راغلې ده: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اے رب، زمونږ لا تزغ قلوبنا، زمونږ زړونه مکهګی، زمونږ زړونه الله مکهګی، بعد اذ هديتنا، پس د هغې نه چې تا مونږ ته هدایت کړی ده. الله د هدایت د کولو نه وروسته الله رب العالمین زمونږ زړونه کاږه مکی. دوستانو، زړه ته ډیر لوی اهمیت حاصل ده په اسلامي شریعت کې. قدرمندو لیدونکو، ورزو اړیکې ته ضیاء الحق اړیکه نیولې ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اجمل صاحب خیر یا خرابی ده؟ الحمدللہ ورورا، مهربانی وکئی. مازی صاحب یو دې پوښتنه مو درلوسته ده. وکه، مهربانی وکړو. مازی صاحب، اول پوښتنه دا چې د جنازې مونږ څوک یې، اته یو
عالم دا فتوا کړی چې مثال دا جنازي مون نیت نه غواړي، فقط که څوک په زړه کې اراده ولري بس رضا د ملا په سیمه کې دغه نیت لري. او بل هم که دغه دعا د مردر نه وي زه په دا درېیم تکبیر باندې الحمدلله د دعا په نیت وایي صحت لري. ما دغه رکړ دغه جواب تیار دی صحیح دی د جنازې په منځ کې وو جنازې په منځ کې خیر وو. او بل مودي صاحب دا ستاسو شماره که همکاران راکړي دي تخنیکی همکاران به زموږ شماره تاسو ته درکړي د جواب په انتظار اوسېږي جواب به درکړو. نو قدرمندو لیدونکو او اورېدونکو علما کرامو د حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه په روایت باندې ذکر کړي دي د څلور قسمه انسانانو د زړونو هغه احوال ذکر کړي دي چې عام طور سره زړونه په څلور قسمه باندې دي. یو هغه زړه ده چې هغه خالی زړه ده چې هغه د کفر نه د شرک نه او د ګناهونو نه خالی او پاک او صفا زړه وي، هغه د مؤمن مسلمان زړه ده. د ایمان هغه شمه د ایمان هغه رڼا پکې بلیږي. نو د مؤمن زړه دا به د شرک نه د کفر او د ګناهونو نه پاک وي. بل دوهم قسم زړه هغه د کافر زړه ده چې هغه بالکل الټا سرچپه او نسکور وي. او دریم قسم زړه دوستانو هغه د منافق زړه ده. او څلورم قسم زړه چې ده هغه دوه مادې پکې وي، یو د ایمان ماده پکې وي او بله د نفاق ماده. نو زړه به هغه طرف ته کیږي کم د کمې مادې چې پکې غلبه راغلي وي. ورزو اړیکې ته مریم خور د ارزن قیمت نه اړیکه نیولې ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رزق بس خا رزق بس سره زیاتیږي. ها او بل پښتنه مې دا چې دا قرضداري او مشکلاتونه کومه وظیفه وکړي انسان خلاصېږي؟ قرضداري دپاره وظیفه؟ بله پوښتنه خو نه لري خوره؟ نه بله پوښتنه نه لرم. سمه ده، د جواب منتظر اوسېږي. او بله پوښتنه دا ده مولوي صاحب چې دعا څومره قبلېږي؟ دعا کله قبلېږي؟ سمه ده ګرانې خورې، د جواب منتظر اوسېږي ان شاء الله جواب درکو. راځو دوستانو خپل موضوع ته. څلور قسمه زړونه د هغې ذکر او بیان وکړه چې د مؤمن زړه، د کافر زړه او د منافق زړه. او څلورم قسم هغه زړه چې په هغې کې دوه مادې موجودې وي، یو ماده د ایمان او بله ماده د نفاق پکې موجوده وي. نو زړه به هغه دپاره کیږي د کمې مادې چې پکې غلبه راشي. دارنګه دوستانو څنګه چې د مختلفو انسانانو د زړونو احوال هم ذکر کړه، دارنګه بعضی زړونه هغه نرم وي او بعضی سخت وي. په مختلفو ځایونو کې هغې ته اشاره شوې ده. دوستانو کله چې د بدر د غزا نه وروسته څه د کافرانو اویا تنه مشرکان او کافران دا مردار شول د بدر په غزا کې، او اویا تنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو په قید او بند کې راغلل. د بدر د غزان وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې بندیانو په اړه باندې د صحابه کرامو سره مشوره کوله. صحابه کرامو ته عرض کوي ما ترون فی هؤلاء الاسارا، ای صحابه کرامو تاسو د دې بندیانو په باره کې څه وایي چې دې سره څه وکړو، کوم کار ورسره وکړو دې بندیانو سره؟ نو مختلف رایوی وی مختلف رای او مشورې وی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ را وړاندې شو و ای دا الله رسول استا قوم دا نسب دی د خپلوان دی دی فدیه تر واخله او دا د بدر دغه بندیان چې دی د خوشی کړه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راپورته شو ای دا الله رسول دی تاسو ته د دروغ نسبت کړی دا تاسو د مدینه مکی مکرمینه را شړلې ای او تاسو مقابله ته راوتلی دی او تاسو ته تکلیفونه رسولی دی، ای دا الله رسول دا راوړاندې که چې دا سرونه تیر ووهو. عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه راپورته کیږي و ای دا الله رسول په یو کنده کې به اور بل کو او دا کافران به هغه اور ته وغورځو او په اور کې به ژوندي وسوځو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هیڅ ونه ویلې او کور ته ننوته. کله چې راوته نو صحابه کرامو مختلفې خبرې کولې.
پخپل مینځونو کې چا ویل چې د حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ پرایا او مشوره به عمل کوي نبی صلی الله علیه وسلم، چا ویل چې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ پرایا او مشوره به عمل کوي، او چا ویل چې د حضرت عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنہ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د کور نه راوځي او تشریف راوړي بهر ته، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوم روای چې د بعض خلکو زړونه الله رب العزت دومره نرم کی چې د شدونه هم زیات نرم کی، او د بعض خلکو زړونه الله د کافرانو په مقابله کې دومره سخت کی چې د تیګونه او د ګټو او د کانونه هم سخت کی. بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته مهربانی کوي، وای مثلک یا ابا بکر، ای ابو بکر ستا مثال د چا ده؟ د حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ده. ابراهیم علیه السلام فرمایي فمن تبعنی فانه منی ومن عصانی. قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، ورزو اړیکې ته ګورو چې څوک ده چا موږ سره اړیکه نیولې ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګران وروره. ګران نوم دې راته وخې او د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې؟ ناصر د میدان نه اړیکه نیولې. ښه ناصر وروره، مهرباني وکړه. ما یو پوښتنه وروره، موږ دغه دا تهمت چا کړی ده ګران ورو؟ دا زمونږ یو کلیوال کړی، یعنی تربورم ده، دا ټول لاسو سره بستري ټول یو دي. ښه، او ته غواړي چې هغه نقص ته بدل واخلي؟ مننه د جواب، منتظر اوسېږي ان شاء الله جواب ته راځم. نو قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو، راځو خپلې موضوع ته. کله چې سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ او عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ او عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنہ دغه رای او دغه مشوره وه چې مخکې ذکر شوه، نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل چې د کور نه راووته وای الله رب العالمین د بعض انسانانو زړونه داسې نرم کړي چې د شدونه هم زیات نرم شي، او د بعض انسانانو زړونه الله د کافرانو مقابل کې دومره سخت کړي چې د تیګې نه هم زیات سخت کړي. نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وفرمیل وای اے ابو بکر مثلک یا ابا بکر، ستا مثال اے ابو بکر د حضرت ابراهیم علیه السلام ده. ابراهیم علیه السلام وفرمیل فمن تبعنی فانه منی ومن عصانی فانک غفور رحیم. الله چا چې زما تابعداری وکړه خو زما د ډلې نه حساب ده، ومن عصانی الله چا چې زما نافرمانی وکړه الله بیا هم ته بخونکی او مهربان ذاتی، یعنی دومره نرم انسانو. دارنګه اے ابو بکر ستا مثال د حضرت عیسی علیه السلام ده. عیسی علیه السلام فرمایلی وو ان تغفر لهم فانهم عبادك، الله که تا دوی ته بخنه او مغفرت وکړه الله بیا هم دا ستا بندگان دي دوی، و ان تغفر لهم او که ته ورته بخنه کې فانك انت العزیز الحکیم، نو الله ته چې زورور او خاوند حکمتونو یې. او بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته وفرمیل اے عمره ستا مثال د حضرت موسی علیه السلام ده. موسی علیه السلام خپل قوم ته بدعایی کوي او خیرا کوي، ربنا اطمس علی اموالهم واشدد علی قلوبهم، الله د دوی مالونه هغه ګډ وډ کړه، بیکاره کړه، د دوی زړونه سخت کړه، الله فلا یؤمنو حتی یروا العذاب الالیم، الله دوی ایمان نه راوړي تر سوی چې دردناک عذاب نه یې لیدلی. بیا وفرمیل ای عمر ستا مثال د هغه د نوح علیه السلام ده، چې نوح علیه السلام نه نیم سوه کاله خپل قوم ته دعوت او تبلیغ وکړه، کله چې قوم خبره نه مني په دې نه نیم سوه کاله کې اتیا کسان په نوح علیه السلام باندې نارینه او زنانه ایمان راوړي، نو په آخر کې نوح علیه السلام ورته بدعایی کوي چې رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، الله په مخ د ځمکه باندې د کافرانو یو کور هم پرې نږدي. نو دوستانو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بدر د دې بندیانو نه هغه فدیه واخیستله، چې کله یې فدیه واخیستله عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زه راغلم، نبی علیه الصلاة والسلام هم ژاړي او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم ژاړي، سبا ته بیا چې راغلم بیا ګورم چې نبی علیه الصلاة والسلام هم ژاړي او سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ هم ژاړي. وای ما عرضوکه ای د الله رسوله، تاسو ما ته هم وایي چې څه خبره شوې؟
چې زه هم تاسو سره وجاړم که جړه نه راځي ځان به در سره په زوره به جړه کړم. نبی علیه الصلاه والسلام ورته فرمایي اے عمره اے عمره ستا د دې ملګرو په حال باندې جاړم ستا د دې ملګرو په حال باندې جاړم مونږ فدیه د دې بندیانو نه واخیستله د الله عذاب راغلی و دا مخامخ ونه وایي چې ګورې دغه ځای پورې د الله عذاب راغلی و خو د الله رحمت ورته مخې ته شو او د الله عذاب یې دفع کړو. نو الله په دې خفه ده او ناراضه ده چې ولې مو فدیه واخیسته. ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتى یسقن فی الارض تریدون عرض الدنیا والله یرید الاخره. قدرمند لیدونکو او اوریدونکو ورزو اړیکې ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ګران ورور نوم دې راواخلو د کوم ځای نه اړیکه نیولې؟ نوم خو نیک زمان ده د ننګرهار جلال آباد نه اړیکه نیولې. ښه وروره مهرباني وکړه. هغه د مولي صاحب پوښتنه مې دا ده چې تقریبا دا یو نیم کال کېږي ښځه مې مریضه وه، کینسر وه، سرطان وه. ښه اوس دغه مزغوره لکه هغه ته تیزه ده ما لیدلی چې دواړه څوکۍ مازغې دي د ویلو ډېر زیات مولي صاحب کمزوري کړې دي چې معمولي خبره مولي صاحب وکړي نو بس ماشومانو سره مغه کې شور کوي او بس هغه باندې چې دواړه ته وښیه چې بس خپل هم قرآن پاک وایي دغه دوا باندې دمو که نه چې الله پاک دا مازغه نه رنګ مولي صاحب حتما سمه ده. ولې نه الله رب العالمین دې ستاسو مریض ته او تمامو مریضانو د اهل اسلام ته روغ صحت شفای کامله عاجله د خپل عبادت او د خپل بندگی لپاره ورته نصیب وګرځي. بل پوښتنه خو نه لري ورو؟ الله دې کامیاب کړم مولوی صاحب. دغه پوښتنه مې لرله او یو پوښتنه دا ده زمونږ یو چاس ده چې پیسو معاملې نو تقریبا د پنځه شپږ کاله کېږي پیسې مو ورسره دي خو مضاربت مې ورکړی دی. بل پرون چې څو پیسو منکر شوی ما ورته ونه ویلې هغه مولوی صاحب قسم ته بډې والي دي. ښه وروره سمه ضروره د جواب منتظر اوسه ان شاء الله جواب درکوم. نو قدرمند لیدونکو او ګران اوریدونکو راځو خپل موضوع ته. مونږ ویری چې د بعضی خلکو زړونه هغه بیا ډیر نرم وي او د بعضی خلکو زړونه الله رب العالمین ډیر سخت جوړ کړي او پیدا کړي وي. دارنګه دوستانو بنی اسرائیلو کې یو انسانو چې د هغې ډېره ښایسته لور وه او دغه لور ته یې وراره غوښتله او دغه ترې دا لور دې وراره ته نه ورکوله. دا وراره راپورته شو د لور دپاره یې د خپل تره قتل کړ. یا دوهم قول دا ده چې دغه تره یې ډېر مالدار و او د دې بل څوک اولاد نه و او دغه وراره وایي د دې تره وراره چې و هغه ډېر زیات غریب او فقیر و او سترګې دې ته پټې کړې وې چې کله به دا زما تره مړ کېږي. نو هغه دا وراره راپورته شو دغه تره یې قتل کړ. تره چې قتل کړ ویل چې راځه دا تره به قتل کړم دا مال به هم ماته پاتې شي او همدارنګې دا مړی به یې واخلم او د بل چا په کوڅه کې او په محله کې به یې وګرځوم او دعوه به وکړم او دیت به هم د هغوی نه حاصل کړم دوه ګټې به وشي. نو چې کله دا کار یې وکړ خپل تره قتل کړ او بیا دا مړی راواخیست او د بل چا په دروازه کې واچو او بیا راغی موسی علیه السلام ته او فریاد یې وکړ چې اې د الله رسوله زما تره چا وژلی ده او په فلانکي محله او کوڅه کې پیدا شوی ده. نو بیا د غوا واقعه راغلې ده خو دلته اختلاف د علماو ده. موسی علیه السلام ورته وفرمیل چې تاسو غوا حلاله کړئ. غوا حلاله شوه. مقصد او غرض زمونږ هغه قصه نه ده. دلته یو بلې نقطې ته مونږ اشاره کوو. کله چې غوا حلاله شوه نو فقل نضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته. وای دغه د غوا یو حصه او یو برخه راواخلي او دا مړی پرې ووهئ. هغه یې پرې ووهه هغه مړی الله رب العزت راژوندی که او خپل قاتل یې وښود خپل قاتل یې وښود. نو ګورئ دې واقعه کې الله وایي ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. ګورئ تاسو دا د الله قدرت ولیده چې ستاسو د وړاندې الله یو مړی راژوندی کړ. دا د الله قدرت و. د موسی علیه السلام د الله د رسول موسی علیه السلام معجزه وه. دا تاسو په سترګو باندې ولیدله. په کار دا وه چې ستاسو زړونه په دې باندې نرم شوي وای خو ستاسو زړونه نور هم سخ شول. فهیا کالحجاره دا په شان د تیګو شول او اشد قسوه یا د تیګو نه هم زیات سخت وګرځېدل. او دا د زړه سختوالی دوستانو دا د شقاوت او د بدبختۍ نښه ده. د بدبختۍ نښه ده. الله وایي ګوره دا د تیګو نه هم زیات سخ شول. تیګې ګوره هر یو شی کې د الله د ویرې نه په هغې کې تاثر راځي او هر یو شی د الله حمد او ثنا او د الله تسبیح بیانوي. ورځو اړیکې ته ګورو چې موږ سره په لاین کې څوک ده.
فکر کوم چې اړیکه قطع شو. نو قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو په هر یو شی کې د الله د ویرې نه تاثر راځي او هر یو شی د الله تسبیح بیانوي. و ان من شیء الا یسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبیحهم. هر یو شی د الله تسبیح، د الله حمد او ثنا، د الله عظمت او د الله لوی بیانوي. الله وایي تاسو د هغې په تسبیح باندې نه پوهیږئ. الله وایي وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار. په تیږو کې داسې تیږې هم شته چې د هغې نه نهرونه راوتي دي، د هغې نه چینې راوتي دي. او وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء. بعضې تیږې داسې هم دي چې هغه اوچ وي او د هغې نه اوبه راوځي، لږې لږې اوبه راوځي. وان منها لما يهبط من خشيه الله. او بعضې تیږې د الله د ویرې نه راورغړي، د الله د ویرې نه. نو ما او تا ته وایي، مسلمانانو ته وایي چې ګوره په تیږو کې د الله دومره خوف او ویره موجوده ده. ګوره په ظاهرا سړی فکر کوي چې یاره دې کې حیات نشته، دې کې عقل نشته، خو د الله دومره ویره پکې موجوده ده. وایي کله ناکله دا تیږې هم د الله د ویرې نه راورغړي. نور مثالونه هم ډېر شته، لکه د احد باره کې نبی علیه السلام فرمایي، مونږ او تاسو کله فکر کوو چې دا تیږې دي او په دې کې حیات نشته او عقل پکې نشته، خو په دوی کې د خدای ویره موجوده ده. ګوره د احد باره کې نبی علیه السلام فرمایي، د احد غر ښیي نبی علیه السلام، و هذا جبل يحبنا ونحبه. دا د احد غر چې ده، دا مونږ سره مینه ساتي، مونږ سره محبت کوي، او مونږ دې سره مینه او محبت ساتو. مونږ دې سره مینه، ګوره غیر مکلف مخلوق ده، خو د الله د حبیب سره مینه ساتي. همدغه وجه ده چې په ورځ د قیامت به دا د احد غر الله راپورته کړي، او جنتیان چې جنت ته ننوځي نو اول نظر به په احد په غره باندې غورځېږي، د وجه د مینې د سید الکائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. همدغه وجه مونږ او تاسو او حاجي صاحبان چې کله زیال ته د احد میدان ته او د احد په غره باندې نظر لګي، نو دا دی وایي چې مونږ تاسو سره مینه ساتو د وجه د مینې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دارنګ دوستان وګورئ، تیږې دي او په هغې کې د الله ویره پکې ده، د الله د رسول مینه پیژني، د الله مینه پیژني. نبی علیه السلام فرمایي، انی لا اعرف حجرا بمکه کان یسلم علی قبل ان ابعث. زه داسې یو تیږه په مکه مکرمه کې پیژنم چې د نبوت او د پیغمبرۍ نه وړاندې به ما ته راتله او ما باندې به سلامونه اچول. و انی لا اعرفها الان، اوس هم هغه تیږه زه پیژنم. ګوره تیږه ده، خو د الله ویره پکې موجوده ده، د الله او د الله رسول مینه او محبت پیژني. نو مسلمان ته وایي چې ته ولې د الله او د الله رسول محبت نه پیژنې، ولې زړه کې د الله او د الله د رسول مینې او محبت ته ځای نه ورکوي. دارنګ وګورئ دوستانو، استوانۍ حنانه په مدینه منوره کې مسجد نبوي کې یو د کجور یو د خرما یو تناو ډډ و، او نبی علیه السلام به په مسجد نبوي کې چې کله صحابه کرامو ته وعظ او نصیحت کاو، وعظ او نصیحت به ورته کاو، وعظ او نصیحت به ورته کاو، نو یو بیبي راغله، یو زنانه راغله، وایي د الله رسول، زما یو غلام ده، ډېر قابل ترکان ده، که ستاسو خوښه وي د الله رسوله، زه به ستاسو لپاره په هغې باندې یو ممبر جوړ کړم. کله چې هغه ممبر جوړ شو او راوړلی شو مسجد نبوي ته، نبی علیه الصلاة والسلام چې کله په دې ممبر باندې ممبر ته پورته کیږي، نو هغه د خرما او دغه کجوري هغه تنه او ډډ داسې ژړا کوي چې په مسجد نبوي کې ټول صحابه کرام د هغې ژړا اوري. الله اکبر، دا د الله د رسول مینه وه چې د تیږو به هم د الله د رسول سره مینه ساتله، لرګو به هم، ونو کاڼو بوټو به د الله د رسول سره مینه ساتله. داسې ژړا یې وکړه په مسجد نبوي کې، ټول صحابه کرام هغه ژړا واورېدله. دوستانو، نبی علیه السلام د منبر نه کته شو او په غېږ کې راونیوله، او داسې یې وایي قلاروله لکه څنګه چې ماشوم بچی چې د مور یې قلاروي، او داسې یې قلاروله. دوستانو، هملته اوس دفن ده، استوانۍ حنانه ورته ویلی کېږي، هلته یې وستنه ده اوس. نو ما او تا ته وایي، مسلمان ته وایي چې ګوره تیږي او کاڼي او بوټي او ګټې هر سره د الله پیژني او د الله رسول پیژني او د هغې محبت پیژني، تی ولې نه پیژني؟ نو د بني اسرائیلو په دې واقعه کې هم الله وایي چې ګورئ، ستاسو زړونه د الله قدرت مو ولیده، د موسی علیه السلام معجزه مو ولیده، په کار خو دا وه چې ستاسو زړونه نرم شوي وای، ستاسو زړونه نور هم سخت شول، د تیږو نه هم زیات سخت شول. نو دا د زړه سختوالی چې ده، دا د شقاوت او د بدبختۍ نښه ده. دوستانو، راځو چې دا زړه په څه سره سختیږي. زړه د سختوالی دا د بدبختۍ او د شقاوت نښه ده. دوستانو، په څه سره زړه سختیږي؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ډېرې خبرې مه کوئ، ځکه فإن کثرة الكلام بغیر ذکر الله قسوة القلب. ډېرې خبرې بغیر د الله د ذکر نه، دا د زړه د سختوالي نښه ده. یو انسان چې ډېر غږیږي،
نو څوک چې ډیر غږیږي ډیر غږیږي نو دومره به خطاګانې او سهوي او اشتباهګانې ډېرې وي او ګناه به ډېره وي. ورځو اړیکې ته دوستانو چې ګورو چې چا زموږ سره اړیکه نیولې ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اړیکه قطع شوه فکر کوم. راځو خپلې موضوع ته. زړه سختی کې دوستانو په ډېرو خبرو کولو سه او د زړه د سختېدو نښه دا ده چې دی د الله قدرتونه ګوري، د الله د پیغمبرانو معجزات ویني، د الله قدرتونه ګوري، د بیا هم په زړه کې د قبر او د آخرت او د الله د ملاقات هغه زړه کې بیا هم ویره نه پیدا کیږي. دوستانو نو چې کله د قبر او د آخرت او د الله د ملاقات او د جنت او د دوزخ د حساب او د کتاب د دې ذکر کیږي او د زړه په زړه کې ویره پیدا نه شو نو پوه دي شي چې دا د بدبختۍ یوه نښه ده چې ما کې پیدا شوی ده، زما زړه ورباندې سخت شوی. نبی علیه السلام فرمایي چې ډېرې خبرې مه کوئ ځکه په ډېرو خبرو کولو باندې زړه سختیږي. فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة القلب. بغیر د الله د ذکر نه ډېرې خبرې کول دا وایي د زړه د سختوالي نښه ده. او دا امام ترمذی رحمه الله د حدیث کتاب الزهد کې ذکر کړی و ان ابعد الناس الى الله القلب القاسي. او ډیر زیات لري د خلکو نه د الله نه هغه انسان ده چې دغه زړه سخت وي. چا چې زړه سخت وي هغه به د انسانانو نه هم لري وي، هغه به د الله رب العزت نه هم لري وي. دوستانو نو ډیرې خبرې مه کوئ. سړی چې کوي نو هغه باید د قرآن تلاوت ډیر زیات وکړي. سړی چې کوي هغه باید ذکر د الله ډیر زیات وکړي. خبرې باید مونږه او تاسو کمې وکړو. خبرې کمی خبرې کول دا د هوښیار انسان نښه او علامه ده. کمی خبرې کول دا د هوښیار انسان نښه او علامه ده. نو ډېرې خبرې دې سره زړه سختیږي. او همدارنګې په د ډېرو خبرو نه علاوه په غیبت سره زړه سختیږي، په چغلي سره، په د چا په سپکاوي سره، د چا په توهین او د چا په بې عزتۍ کولو سره، دې شیونو سره زړه سختیږي. نو چې د چا زړه سخت وي نو دا د بدبختۍ علامه ده. دارنګه یو حدیث مرفوعان ذکر کړی ده و اربع من الشقای. سلور خبرې وایي د شقاوت او د بدبختۍ نښه ده. سلور خبرې دي چې دا چا کې پیدا شوې. دوستانو مونږ او تاسو باید ځان سره سوچ وکړو، په خپلو ګریوانونو کې سر ښکته کړو چې آیا دغه سلور خبرې په مونږ کې شته او که نه شته. که چیرې نه وي په مونږ کې نو باید د الله حمد او ثنا او د الله عظمت او لویي بیان کړو او شکر وباسو. او که دغه سلور خبرې په مونږ کې موجودې وي باید د هغې د اصلاح دپاره مونږ او تاسو کوشش وکړو. سلور خبرې وایي دا د بدبختۍ او د شقاوت نښه ده. یو جمود العین، د سترګو وچوالی. د الله د ویرې نه سړی ژاړي نه، د الله د ویرې نه ژاړي نه، په خپلو ګناهونو باندې نه ژاړي، په خپل قبر باندې، په خپل آخرت باندې، په خپل حساب او کتاب باندې، الله ته په پیش کېدو باندې دی نه ژاړي، سترګې بالکل وچې دي. دوستانو باور وکړئ چې ډېر کسان داسې مونږ لیدلي دي چې د هغې سترګې ډېرې وچې وي، هېڅ ژړا ورته نه ورځي. کله ناکله به چې مونږ لاړو حرم شریف بیت الله شریف ته، نو داسې ځایونه دي چې هغه د دعا د قبلېدو ځایونه دي. او هلته چې هر څومره سخت زړی انسان وي د هغه زړه نرمیږي او ژړا بیا کوي. خو هلته مونږ داسې خلک ولیدل، په تعصف سره باید ووایم چې بالکل سترګې وچې او ژړا نه ورته ورتلله. نو دا د زړه د سترګو وچوالی چې ده دا هم د بدبختۍ یوه نښه ده. او دوهم و قساوة القلب، د زړه سختوالی. دی حق خبرې اوري نه، حق خبرو ته په خپل زړه کې ځای نه ورکوي، په حق خبرو باندې د ځان د پوه کولو کوشش نه کوي. دوستان ورځو اړیکې ته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. مولوی صاحب خیر جوړی؟ الحمدلله وروره. مبارک نوم دې راته ووایه او د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې؟ محمد ګل یم، کابل مې اړیکه نیولې. ښه محمد ګل وروره، مهرباني وکړه. مهرباني ده غلا مولوی صاحب، ما یو کور ونه ده، بس لکه آخر ورباندې کومه خو خبره منه منې کړی چې ډوډۍ نه چېم زه ډوډۍ پخوم، زه شاته شان نه شم دروړلی. دغه دو کې ګناه شته نه شته؟ هغه مصروف یې په یو کار باندې؟ نه، هغه مصروف زه ورته چای راوړه، زه ستړی یم. هغه یې چې نه دی چې زه ډوډۍ پخه کړم بیا به چای در وړم. ښه، او دغه کې بیا زه وروسته راته ووایه چې دا څه وجه ده. ما ګناه وکړه، ما
کور ولا کې مې کورا ده. نو د دې څه علت او څه سبب معلوم ده چې دا ستا خبره ولې په وخت سره نه عملي کوي؟ زه صحیح شول خیر. سبب یې معلوم ده؟ څه سبب یې ده ولې تا سره دا ستا خبره په وخت مین نه مني؟ مز والله که پوهېږو نو ویلې مې هم خپه خه داسې نه ده چې نه ده مې ویلې، هره ورځ یې وایم خو بس زبې راسره وی ده دلکې لږه لږه دیني خبرې راته وکړه چې ده لږ وایوري. سمه ده وروره، بله پوښتنه خو نه لرې؟ سمه ده، اتمن اتمن اتمن. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نو قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، د زړه د بدبختی او د شقاوت نخې یو نخه ما ویلې چې جمود العین د سترګو وچوالی، بل و قساوت القلب د زړه سختوالی، او بل و طول الامل اوږده اوږده امیدونه، اوږده اوږده امیدونه. یو انسان د نه قبر ورته یاد ده، نه ورته آخرت یاد ده، نه ورته الله یاد ده، نه الله پیژني، نه د الله د رسول د طریقو نه خبر ده، د لمونځ او دس نه خبر ده، او بس شپه ورځ یې وکړې ده. عمر به یا یو میاشت یا به دوه میاشت یا یو کال به وي، خو امیدونه یې د سوونو کلونو امیدونه یې وي چې یاره دا به کوم او دا به کوم او دا به کوم او دا به کوم. نو دا اوږدوالی د امیدونو چې ده، دا هم د بدبختۍ نښه او علامه ده. سړی دې هر وخت ځان آماده ساتي، هر وخت د توبه وباسي چې دی په هر حالات کې ورته مرګ راشي او دی الله سره مخامخ شي چې الله ورنه راضي وي، الله ورنه خوشحاله وي. د ګناهونو نه دې ځان بچ ساتي، او اوږده امیدونه دې نه ساتي، ځکه د انسان په عمر باندې هیڅ اعتبار نشته. مرګ چاته مخکې نه خبرداری نه ورکوي چې درغلم ځان دې تیار کړه، د چا به خیال او ګمان کې هم نه وي وایي فلان کوي راوغورځېد او مړ شو. یو دم مرګ راتلونکی ده دوستانو. نو اوږدوالی د امیدونو دا د بدبختی او د شقاوت نښه ده. او بل سلورم والحرص علی الدنیا، د دنیا حرص دا د بدبختی او د شقاوت نښه او علامه ده. نو دوستانو دغه سلور خبرې دا د شقاوت او د بدبختی نښه ده. که په چا کې نه وي، د الله حمد او ثنا او د الله لوی دی بیان کی او شکر دی وباسي، او که په چا کې وي، د دې د اصلاح کولو هغه کوشش دی وکړي. باید موږ او تاسو د دې د اصلاح کولو لپاره کوشش وکړو. دارنګه دوستانو، زړه پسه دا موږ او تاسو ته خو معلوم شو چې دا زړه د انسان په بدن کې یو مهمه ټوټه او ټوکړه د غوښې ده، او ډیر لوی اهمیت ورته حاصل ده. چې کله دا صحیح وي نو ټول بدن به صحیح وي، استعمالیږي، او کله چې دې کې فساد راشي نو ټول بدن به بیا په هغې کې به فساد بیا راځي. اوس راځو دې نه، خو موږ او تاسو خبر شو چې دا د زړه سختوالی دا د بدبختی نښه او علامه ده. په څه سره سختیږي، د هغې نه هم تاسو خبر شوئ. راځئ اوس دې ته راځو چې دا د زړه د نرمېدو هغه اسباب څه دي، په کوم شي باندې که چا دغه نښې او دغه علامې په ځان کې وموندلې چې یاره دغه نښې او علامې ما کې شته، نو دې د حل او د دې علاج هغه طریقې څه دي. نو دوستانو، علماء کرامو هغه اسباب ذکر کړي دي چې په هغې سره زړه نرمېږي. د دې زړه د نرمېدو هغه علاج علماء کرامو ذکر کړی دی. یو علاج یې دا ده چې قرآن کریم کې د حامیم په نوم سره په ابتدا کې چې حامیم راغلی، هغې ته حوامیم سبعه ویلی کی. او صورتونه داسې دي چې هغې ته حوامیم سبعه ویلی کی. که علماو ذکر کړي دي که په دې حوامیم سبعو کې او صورتونو کې یو انسان تر دریو صورتونو پورې د ورځې تلاوت وکړي، تر یو میاشته پورې، لا میاشت به وایي تېره شوې نه وي چې الله رب العالمین به د زړه د سختوالی دا بیا ختم کړی وي. زړه سختوالی بیا ورته ختم کړی. یقینا د زړه سختوالی دا یو ګنده مرض ده. ډېر انسانان داسې چې زړه کې رحم نه وي، زړه کې ترحم نه وي، مهرباني نه وي، شفقت نه وي، زړه یې په چا نه سوځېږي، زړه یې په چا باندې درد نه کوي، او ظلم او ستم او په جبر کې اخته او مبتلا وي، په چا باندې رحم نه راځي. نو دوستان، ورزو اړیکې ته ګورو چې موږ سره چا اړیکه نیولې ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. ولیکم السلام. خیر ده؟ الحمدلله وروره. نوم دې راته ووایو، د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې؟ قریشي. سمه ده، مهرباني وکړو. خالی معذرت کی دی، پانو او بوبان دی او دسو چی، آیا دا او دسو چی کنه؟ او بوبان دی او دسو چول. خورو بل بختنه خونه داری؟ سمه درورا، دا جواب منتظر و سیگه، انشاء الله جواب در کم دستم. نو دوستان رازو، دزرد نرمیدو اغا اسباب
چې علما کرامو د هغې ذکر او بیان کړی ده. قرآن کریم کې حوامیم سبع دي، که هغې کې وایي یو درې سورتونه په ورځ کې انسان او مسلمان تلاوت کړي نو لا میاشت به وایي پوره شوي نه وي. الله رب العزت به د زړه نرم کړي، الله رب العالمین به زړه کې نرمي پیدا کړي. او همدارنګه دوستانو بلې دا ښودلې دي چې د قرآن کریم تلاوت انسان دی او مسلمان دی د قرآن کریم تلاوت ډیر زیات کړي، ذکر دی الله دی ډیر زیات کړي، په ذکر دی الله سره کله کله نا کله دا زړونه هم داسې ده چې کله نا کله هیڅ بې حسه هیڅ بغیر د سبب نه بغیر د څه علت نه دا زړونو کې خفګان وي، پریشانی وي. پکې چانه چې پوښتنه کوي که وړکی وي یا که غټ وي، نارینه وي زنانه وي، نو بس وایي زړه مې خفه ده. ولې خفه ده؟ بس علت معلوم نه وي، سبب معلوم نه وي. نو ګورئ دوستانو، کله چې زړه کې خفګان پیدا کیږي، کله چې زړه کې بې سکونی او نارامی پیدا کیږي، نو الله رب العزت اعلان کړی الا بذکر الله تطمئن القلوب، الا بذکر الله تطمئن، خبردار شي زړونو ته اطمینان او سکون دی الله په ذکر باندې حاصلیږي. ذکر شروع کړه، ذکر شروع کړه، ته بیا وګوره چې ستا زړه ته اطمینان او سکون راځي او که نه راځي. نو زړه چې ده هغه کې نرمي راځي د الله په ذکر سره، د قرآن په تلاوت سره، او همدارنګه د قبر او د آخرت په رایادولو سره. هر وخت همیشه انسان قبر رایاد کی، مرگ رایاد کی، آخرت رایاد کی، د الله ملاقات رایاد کی، شر الله ته ورتلونکی یم او الله ته به مخې ته ولاړ یم او الله رب العالمین به د زری زری حساب ما سره کړي. څه حال به یې زما خبر کې به زما څه حال وي، په زړه کدن کې به زما څه حال وي، د معشر په میدان کې به زما څه حال وي، په برزخي ژوند کې به زما څه حال وي، الله سره چې مخامخ کېږم زما به څه حال وي. دغه سوچ او فکر چې انسان پیدا کړي ځان سره، نو زړه کې به الله رب العزت نرمي پیدا کړي. بل د فقیرانو، د مساکینو، د غرباو سره، د نادار او بېوسه او بېکسو خلکو سره همدردی کول، د هغوی خیرخواهي لټول، د هغوی سره تعاون او کومک او مرسته کول، دې سره زړه کې نرمي پیدا کړي. او همدارنګه په یتیمانو باندې د هغوی په سرونو باندې د مهربانۍ او د شفقت هغه لاس راکش کودل، دا هغه کارونه دي چې دې سره په زړه کې نرمي پیدا کیږي، دې سره په زړه کې رحم، ترحم، مهرباني، دا عاطفه پیدا کیږي د انسان په زړه کې. زړه ورسره نرمیږي دوستانو. نو زړونه راځي چې موږ تاسو خپل زړونه اصلاح کړو، د دې اصلاح کولو لپاره کوشش وکړو. دا ډیر اهمیت حاصل ده دې ته. ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. ورزو اړیکې ته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. لاشت زه ګلګړی خبرې کوم. سو خبرې کوي خوري ګلګړی خبرې کوم. ګلډېری خا خوري مهرباني وکه. زما جن د تری سره زما واده سوي کنه، هغه سره ما مو پوند وکنه. د ما بابا سره سره ویل و چې دې ته دا ورکو ما کوم دا چې خپل تر زوی دا سوک سوک خو دل چې دا خپل غته ورکوم. د ما مور خو دا خا جان دې د ما مې د خو خاله نه خو دا هغه چې ما خاله نو چې دې سره به دې نه کاو څه مو نه. یعنی تا په نکاح ورکی؟ نه زما خاوند به زما مور ورکړي که نه؟ هغه وخت یې دې نه ورکړي. ښه تې نه یې ورکړي. ښه ښه اوس هغه ته څه غټه سم بېزي ورکړل مو چې هغه سره زما نکاح کېږي او که نه کېږي. ښه مور سره دې نکاح نه ده کړې؟ نه نکاح یې نه کړې، صرف زما بابا په نوم کړې وه، زما د خاوند په نوم. ښه مور سره دې بیا نکاح ونه شوه، اوس ته وایه چې زما نکاح ورسره کیږي؟ زما نکاح کیږي او که نه. سمه ده سمه ده خوري. بله پوښتنه خو نه لرې؟ وره پوښتنه لرم. زما لس کاله کیږي زما ماشومان هم نه کیږي. ښه، د جواب منتظر اوسېږي انشاءالله جواب درکو. نو قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو، زړه تر ډیر لوی اهمیت حاصل ده د انسان په بدن کې. راځئ د خپلو زړونو د اصلاح لپاره کوشش وکړو. بعض انسان په ظاهرا ډیر ښه انسان وي خو زړه یې ډیر ګنده وي، په زړه کې کینه پرته وي، په زړه کې حسد پروت وي، په زړه کې بغض موجود وي، په زړه او دل او دماغ کې مختلف قسمه غلط سوچونه، افکار هغه پراته وي. راځئ د هغې د ختمولو لپاره کوشش وکړو، د زړه د اصلاح لپاره کوشش وکړو.
ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم. نبی علیہ السلام فرمای الله تاسو مالونو ته تاسو شکلونو صورتونو ته نه ګوري، ولکن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، الله تاسو زړونو او تاسو عملونو ته ګوري. الله رب العزت دې زمونږ او تاسو زړونه صحیح پاک او صفا هغه زړونه جوړ کی، هغه زړونه یې جوړ کی چې هغې ته د مؤمن زړه ویل کیږي، چې هغه د کفر نه، هغه د شرک نه، هغه د ګناهونو نه پاک زړه وي. نو قدرمندو لیدونکو او اورېدونکو راځو د قدرمندو لیدونکو او اورېدونکو هغه پوښتنو ځوابونو ته. ضیاء الحق رور اړیکه نیولې وه، وایي جنازې مونځ کومه، جنازې مونځ کومه. نو د جنازې مونځ چا ورته ویي چې مانځه د پاره، هغه مانځه لپاره د جنازې نیت پکار نه ده. نو نیت خو اصل کې د زړه قصد او ارادې ته ویل کیږي دوستانو، چې زړه کې دا قصد او دا اراده پیدا شوه چې یاره زه د جنازې مونځ ته درېږم، بس دغه کفایت وکړي. که د چا تسلي نه کیږي او که بیا په ژبه باندې هم نیت ووایي نو څه مشکل نشته، کولی شي چې په ژبه باندې، خو په ژبه باندې د نیت کول دا لازمي او ضروري نه ده. د جنازې مونځ هم باید یاد کړي، ورور ته ووایم چې کوشش وکړي په صحیح طریقې سره. دا خو یو اسان مونځ ده، څلور تکبیرات پکې ویلې کیږي، اول تکبیر نه وروسته ثنا ویلې کیږي، دویم تکبیر نه وروسته درود شریف لوستل کیږي، او دریم تکبیر نه وروسته هغه دعا ویلې کیږي. دا خو داسې عذر نه ده چې سړی ووایي چې یاره زما دعا نه ده، زه د هغې دعا په ځای باندې الحمدلله پکې ووایم. نه، دعا زکه اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. دا دعا زكي سلورم تكبير نرست بيا سلام گرزو لكي دوستانو. کوشش وکي دا خو دغه مسائل من زانونا پوها کي، زانونا کوشش کي چې ديني معلومات حاصل کي، د علماء سره کينه، د مولي صاحبانو سره کينه. لږ وخت علماء ذکر کړي چې دا ژوند کم چې شپه ورځ به مونږ او تاسو باندې تیریږي، باید د دې تقسیم اوقات جوړ کړو ځان دپاره. څلیری ساعت عمر ده، د شپه ورځ کې هغه وخت ده، نو باید اته ساعته مونږ خوب ته ورکړو، خپل ځان دپاره غکو وباسو، د خپل ځان د آرام دپاره اته ساعته باید د دنیا د معاش دپاره، کار کسب دپاره دا اته ساعته خو باید دین ته ورکړو. که اته ساعته نشو ورکولی، کم از کم یو ګنټه دوه ګنټه ګنټې باید د علماو سره کینو ناسته ولاړه وکړو، د دیني مسایل وغه علم حاصل کړو. مریم خور د ارزان قیمت نه اړیکه نیولې وه، وایي رزق په څه سره زیاتیږي؟ رزق په څه سره زیاتیږي؟ رزق په صله رحمۍ سره. د الله حبیب صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې دا خوښه ګڼي چې الله یې په عمر کې برکت واچي، یبسط له فی رزقه، څوک چې غواړي چې الله رب العالمین د رزق زیات کړي نو هغه دې صله رحمۍ کوي، د خپلو خپلوانو سره دي ښه تعلق ساتي، قطع تعلق نه ځان ساتي. صله رحمي کولو سره نبی علیه السلام فرمایي چې الله په دې سره عمر هم زیاتوي، عمر کې برکت اچي او رزق ورسره زیاتوي. دارنګې صورت واقعه دا ډیر زیات به کور کې لولئ، ځکه د دې تعلیم به صحابه کرامو خپلو اولادونو ته ورکو. په کم کور کې چې صورت واقعه لوستلی کیږي، په هغه کور کې به الله رب العالمین فقر او غربت نه راولي، هغه کور باندې به الله فقر او غربت نه راولي، رزق به الله رب العالمین فراخه کوي. د قرضداري دپاره هغه وظیفه ده. نو درېمې سپارې کې دوه آیاتونه راځي، قل اللهم مالک الملک تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک. دغه دوه آیاتونه دي، که چاته یاد وي نو دا باید هر بانځه نه وروسته یولس کرته دي ورده وظیفه وکړی شي انشاءالله، هغه دعاګانې به الله رب العزت قبولی کی. دعا کله قبلیږي؟ بله پوښتنه وه، د مریم خور د ارزان قیمت نه اړیکه نیولې وه. دعا د فرض مانځه نه وروسته قبلیږي، دعا د اذان او د اقامت مینځ کې قبلیږي، دارنګې د مازیګر او د ماښام په مینځ کې یو ساعت ده، د جمعې په ورځ یو ساعت ده، او د شپې په اخرنۍ برخه او حصه کې چې سړی انسان الله ته راپورته شوی. دوستانو چې هر څومره مشکل ولرئ، هر څومره پریشانه یې تاسو، او په تکلیفونو او ستونزو سره لاس او ګریوان یې، تاسو راپورته شئ یو ځل، او په اخلاص باندې نیمه شپه یا د درې میاشتې د شپې کې، او الله ته پورته شئ، او یو اته رکاته یو دولس رکاته منځو کوي، او په اخلاص سره الله ته لاسونه پورته کوي او وژاړئ یوې جمعې پورې، تاسو خو دغه تجربه وکړئ، ګورئ چې الله رب العالمین ستاسو دغه پریشانۍ او دغه مشکلات ختموي او که نه ختموي. ځکه په آخر د شپې کې الله اول د اسمان ته راځي او دعا کوي، الا من مستغفر فاغفر له، الا من مسترزق فارزقه، الا مبتلا فاعافه. څوک رزق غوښتونکی شته چې مانه رزق وغواړي، الله وایي زه ورته رزق ورکم. څوک بخښنه غوښتونکی شته چې ګناهګار وي او مانه بخښنه وغواړي، زه ورته بخښنه وکړم. څوک مصیبت زده شته چې ماته د عافیت لاسونه
د عافیت دواره نو غواړي الله وایي زبرته عافیت ورکمه. نو د شپې په اخرنۍ برخه کې دعاګانې ډېرې زیاتې قبلېږي، کوشش وکړي چې تهجد ته راپورته کیږي او دغه دعا غواړي. خناصر ورور میدان اړیکه نیولې وه ماشومانو پسې، وایي زما چا تهمت اخیستی؟ نو قرآن کریم کې یو طریقه الله رب العزت ذکر کړي، والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، اتیا دوری راغلی دي چې تورې ولګاوه بیا شاهدان پیش نه کړل. الله رب العالمین وایي فرمایي چې اتیا دوری ووهی او همیشه دپاره د شهادت او ګواهي مقبلوي. دارنګه نیک زمان د جلال آباد نه اړیکه نیولې وه، ښځه مې سرطان ده، څه دعا راته وښیي یا څه وظیفه راته وښیي. ګرانه وروره، سورت یاسین هغه د هر حاجت او د هر ضرورت دپاره چې ولوستلی شي، اوبه په دې باندې دموي او ورکوئ انشاءالله. امید ده چې الله رب العالمین ورته روغ صحت نصیب کړي. اړیکه د ورزو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام مولانا صاحب، جوړې تکړه کراري د مریض خونه ژوند ښه ده الحمدلله. وروره مهرباني وکړه، نوم دې څه ده او د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې؟ بلې، محبوب د خوست ولایت نه په تماس کې یم. ښه، محبوب وروره مهرباني وکړه. یوه پوښتنه ده، دغه چېرته یو سړی مطلب خپله لور اخیستې وه، مطلب شیا ته یې ورکړې وه که نه، یا پوه شوی یا نه پوه شوی، خو لکه واده شوی وم، دوه بچیان یم پیدا شوي وو که نه. ښه، اوس دوه کاله یا درې کاله په تېرېدو سره هغه سړی اوس دغه ښځې ته لکه دا خبره کوي چې ته موږ مسلک ته راوړی، مطلب دا خپل دغه پرېږده که نه، موږ دغه ته راوړه. دا جلی اخیر ډېره مجبوره شوله که نه. ښه، او هغه اوس وتښتېدلی بل سړي سره، دغه جلی نکاح د بل سړي سره کېږي که نه کېږي؟ سمه ده وروره، مننه. سمه ده، سمه ده، مننه. جواب منتظر اوسېږي، انشاءالله جواب در کوم. دارنګه نیک زمان ورو د جلال آباد نه اړیکه نیولې، بله دعا یې غوښته، وایي چا سره مې د پیسو معامله ده، مزاربت مانی مې پیسې ورکړې، اوس قسم او قرآن خوري. نو دوستانو، د قسم د خوړلو نه او د قسم د کولو نه جدا ځان وساتئ او ډډه ترې وکړئ، ځکه قسم حتماً یو طرف تباه کوي او بربادوي. په څه طریقه سره؟ په افهام او تفهیم د معامله حل کوي. دارنګه محمد ګل ورور د کابل نه اړیکه نیولې وه، وایي کور والا ته خبره کوم، امر پرې کوم، خو زما خبره نه مني. نو محمد ګل خان وروره، نارینه ته هم الله حقوق ورکړي، زنانه ته هم ورکړي. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، دې زنانو دپاره هم هغه حقوق دي کوم چې په دوی زنانو باندې دي. ښه، ورځو اړیکې ته ګورو چې څوک د موږ سره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. مولوی صاحب محترم، ښه جوړې. الحمدلله وروره، نوم دې راواخله او د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې؟ نوم مې میرویس صاحب، وغاړې پوری چرخې نه مې استاد اړیکه نیولې. مهرباني وکړه وروره. استاد، ما خو دا واده چې وکړې دغه ښځې له مې مهر ورکوو نه اخیستو که نه، راته وی بخو. ښه، او بیا اوس چې دی بله ورځې داسې ترجمه کې وی تا خو ماله مهر را نه کړې، اوس زه څنګه وکړم؟ ډېر دغه مهر هماغه څومره اندازه چې ماله ټاکلې وه، مهر در کوم، اضافه در کوم. ښه، بله پوښتنه خو نه لري. او بله پوښتنه مې دغه ده، مولوي صاحب، زما ورونه دي که نه، زه د خپل پلار و مور ته نیکي کوم، دا مال یې چې ته والا د مطلب دپاره که په ما باندې خو مور و پلار ډېر حق لري، لکه زه ټول ورونه یې بیل کړي ورکم، خو هله پوښتنه مریضي وو هغه وکړم، بس دغه هغه کوي چې څنګه دا خو هله ته ورځي، ارمانه کشران دي ورونه، مولوي صاحب په دغه باندې زه رڼا واچوي چې دی کې څنګه چل دی چې الله پاک مالا جره کوي که نه، زه خو مور و پلار خدمت کوم. سمه ده وروره، د جواب منتظر اوسېږي، انشاءالله جواب در کوم. خوشحاله اوسي. محمد ګل وروره، پوښتنه دا کړې وه وروره، ستا چې څنګه په دې زنانه باندې، په دې بیبي باندې حقوق دي او شریعت هغه حقوق در کړي تا ته، دارنګه دې زنانه ته هم ورکړي دي، کوشش کوئ چې خپل منځ کې جنجال مه کوئ، خفغان مکوي، تاو تریخوالی مکوي، وهل ټکول او ډبول مکوي، وعاشروهن بالمعروف. الله وايي په ډېر په خوشحالۍ باندې په ښې طریقې سره ژوند به تیر کړي. ښځه او خاوند دا رشته داسې رشته ده چې نه ختمېدونکې او نه ماتېدونکې رشته ده. کوشش کوئ چې هر څوک زما خبره اوري، خپلو هغه کې یو بل ته تیریږي، د یو بل خبره برداشت کوي او د یو بل سره نیکي او ښېګڼه او احسان کوي. نو ورزو قریشی د کابل نه وای په اوبو منی اودس کول، بالکل اودس به جایز ده، کولای شي چې اودس ور باندې وکي. قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، زمونږ د خبرونې او د پروګرام د پای شي بيدی یو درې سلور پښتنې مونږ اونشو کولای چې هغه جواب کو د وخت د کمی په اساس باندې.
وخت اجازه نه راکی ان شاء الله بل خبرونه کی به دغه پختنی جواب کیږي ان شاء الله تر بیا چې موږ تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تاسو بلو یو بخون کې سیختن تعالی سپارو هر چرته چې الله محافظ ناصر او مددگار شه. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته.